چه پختون دو زخی بولی مخی پاده با پختون باندی حرام دو زخو پروان کوم د کټی د تاوان نصیح دی راتل پروان کوم د کټی د تاوان نصیح دی راتل نکړی باسیان پروان کوم د کټی د تاوان نصیح دی راتل Thank you.
ستوري د ادبي روخنايي د دوام با سلسله نسيم خان ستوري شيد لي كمان نسيم خان ستوري شيد لي كمان نسيم خان ستوري يو كله داستان تاسو وړاندې